دغه مور هڅه کوي چې خپل بچیان ته د کشمیر په سرحدي کلی چکوټی کې عادي ژوند برابر کړي، خو ماشومان لا د شاوخوا جګړو له امله کړاو غالي. روټي پکای آی راتي آیا نه ما پرون ډوډۍ پخا کړله، خو ماشومان و نه خوړله. هغه د ډزو له امله ډېری ریدلې دي. د چکوټی په دغه جنگ زپل سیمه کې شاوخوا خوانزي شروع شوې دي، خو ډېر کم شاګردان ټولګي ته ځي. یو شمیر کورنۍ چې د فبروري د جګړې له امله تښتېدلې وې، یوه نیمه بېرته را روانه ده. د چکوټی کلی د پاکستان په خوا کې دی. د جګړې د شدت په وخت کې د دې سیمې نږدې ټول خلک تښتې ته اړ شوي وو. یوازې یو څو کسان دلته او هلته بېرته راستانه شوي دي. یو شمېر دوکانونه هم بېرته خلاص شوي دي، خو په بازار کې د پخوا په څېر ګڼه ګوڼه نشته. د هند او پاکستان پوځونه پر یو بل باندې د کشمیر د کنټرول د کرښې په شاوخوا کې هر وخت ډزې کوي. د کنټرول کرښه په واقعیت کې د دواړو خواوو پاکستان او هندوستان ترمنځ سرحد دی، خو دواړه هیوادونه پر ټول کشمیر د ملکیت دعوه لري. که څه هم تشنج کم شوی دی، خو خلک لا پریشان دي او د بمونو او ګولیو په وخت کې خوندي ځایونه نه لري. د کورونو پر سر نری حلبي بام دی. ځینې خلکو زیر زمینۍ جوړې کړي دي، خو ډېری هیڅ پناهګاه نه لري. بچارے شام کو یہاں سے جو ہے نا بہت سارے لوگ چلے جاتے ہیں. حالات دمر خراب دی چھ خلک ماقام لدی زاینا لویرینا وجی چھ ہسنا دز بیا پیل شی ددی زے وسیدن کی وای دوی ہسہ کہ بیچ حالات برت عادی شی، کو سرل دی ہم پویرہ کہ جوان کہ بی چھ ہسنا شخلا بیا زیات شی. ہوی غیر یقینی حالت کہ جوان کہ بی. نسیم ستانے زے امریکہ غا داشنا ٹیلی ویژن واشنگٹن.